خما هر څه دی بایله دی الله پښتون احساس چر نه خاور نه کی نور خما هر څه دی بایله دی ګرانه او دای وکړی و مانه هیر و خو بدل میچ قتل ولته لیکلی و چې یو خپلواک ژوند دی وطن تراوړي چې یو خپلواک ژوند دی وطن تراوړي ډیر هغه خلک راکړي ګرانه چې یو خپلواک ژوند دی وطن تراوړي ډیر هغه خلک راکړي ډیر ډیر دا پردی کله زمونږ خپل نشي کېدی مونږ یو ټول عمر غولولی ګرانه دا تورلنګیان دا تورلنګیان زمونږ نشي خپل کېدلی دا پردی کله زمونږ خپل نشي کېدی مونږ یو ټول عمر غولولی ګرانه اه د مظلوم فریاد او دومره خندا دومره خوچانه دی خندري اه د مظلوم فریاد او دومره خندا دومره خوچانه دی خندري ګرانه او نه ناویل میدان ته دښمن راغلی دا خو خپلوان هم دی راغلی ګرانه د ازادۍ د انقلاب ګلونه پښتین پټن دی.